د لغمان د شفتالو د باغونو مسؤلین خوښ دي چې د تیر کال پرتله یې سږ کال په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی. د لغمان قرغی ولسوالۍ اړوند څو تنو بڼوالو چې په خپلو مځکو کې د شفتالو باغونه جوړ کړي، په ژواک آژان سره په خبرو کې وویل: یو پیټی چې دا مونږه سي کابل ته وړل، مخ کابل ته مال وړو، یو پیټی په 130 روپۍ خرڅېږي، نو په هغې باندې 80 روپۍ مصرف راته دي یوې پیټۍ په سر باندې. نو هلته پاتې سو 100 روپۍ په پیټۍ کې پاتې کېدی، نو 100 روپۍ چې دغه ته واړی، نو یعنی هیڅ شی نه دي په دې هغه باندې یو پیټۍ مصرف باندې، ځکه چې سمپل دانې ډېرې ښې دانې پکې لګېږي، نو مصرف یې زیات راته دونه دغه یې ونه کړه مزوري. نظر منه وزن هغه پاکټه شو تالان به نور هم کړي. بس مونږ خو دا کوم چې غټ سمپل دانې دي هغه کابل ته وړو، نور چې دا کوم هغه دي دا بس دلته مارکیټ ته وړو، د سرخکانو مارکیټ د دلته لغمان کرغی ولسوالۍ کې دی ته وړو. مثلا ته بیا بولی کوي هغوی مثلا تجاران راځي، څوک یې تګو ته وړي، څوک یې کاپیسا ته، څوک یو خوا، څوک کونړ ته. حاصلات یې د تیر کال پر تله باندې سږ کال لږ ښه وو، خو بس بازارونه یې پرې ښه نه وو، ریټونه ښه نه وو، که نه حاصلات یې ښه وو برابر وو. نه کې برخه اخلي څوک دلته د باغ د میوې په راټولونه کې مسلکي کسان لري، ګریډینګ او سورټینګ ترسره کوي، او څوک یې په ترانسپورټیشن باندې مصروفه دي. نو دا یو د کار یوه ښه لاره ده، هم محصول دغه یو متل ده چې هم ثواب هم خرما، هم میوه او هم کاروبار او هم نغدې پیسې. په ورته مهال د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین د بڼوالو سره د لا زیاتو همکاریو ترڅنګ د نورو باغونو د جوړولو ژمنه کوي. د کرنیزو چارو امیر انجینر بریالی همدرد پژواک ته وویل چې د همکارو موسساتو پر مټ د لغمان مرکز او ولسوالیو کې پر 400 جریب مځکه کې د شفتالو باغونه جوړ کړي. ست پلان کې لري چې باغداري کې پراخوالی رامنځته کړي، وخت په وخت د همکارو موسساتو سره او مرستندوی ادارو سره اړیکې ساتو چې په دې برخه کې مرستې ترلاسه کړو، باغونه ایجاد کړو. د هرې ولسوالۍ لپاره لغمان کرنې ریاست ځانګړی پلان لري. د قرغیو لپاره زموږ پلان دا ده چې دلته شفتالو باغونه زیات کړو، ځکه هغه عواید چې دې برخې نه د قرغیو باغدارانو ترلاسه کړي دي خوشبختانه د رضایت وړ دي. په احترام کې موږ غواړو چې د املوکو باغونه پراخه کړو. سږکال د میوې د راټولولو وخت کې بادونه او بارانونه ډېر زیات وو، بس باغدارانو ته ستونزې او مشکلات پیدا کړي وو، خو خوشبختانه هم په دې برخه کې تقریبا زموږ 10% په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی ده، او هغه عواید او حاصلات چې باغدارانو ترلاسه کړي دي خوشبختانه د رضایت ورڅخه موجود ده. ولایت کې په مرکز او ولسوالۍ کې 400 جریبه ځمکه باندې شفتالو کرل شوي دي، چې د یادې ځمکې څخه تقریبا 1000 تنه شفتالو حاصلات ترلاسه شوي دي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.